السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منصف خان بے تاسو ته یو ځل بیا حاضر شو نو هغه په څه وجه حاضر شو هم تاسو ته ښه معلومه ده چې نن یو بیا سپیشل یو پروګرام کوم هغه تاسو ته ښه پته ده چې د څه باره کې دی تاسو ته ښه پته ده خو تاسو ځان په دې خبره کوړ کړی دی نو هغه به ته زه ظاهره کړم هسې دي بے الیکشن ناروان دے او زمن خلق پا بے پا جوش او خروش کی او جنڈی او منڈی با ٹولی با بے زان سارا گرزی را گرزی پلانے پارٹی او پلانے پارٹی نو پلانے پارٹی او پلانے پارٹی نبتا سو سو گوارا ہے پلانے پارٹی خو منگ دایا نخلاص کرو نو خبرہ میں مطنب میں دارے چی زمن سونا پکری کے سونا خلق تی پختانی دی نو هغوی ته دا یو خواست کو چې د دې اوټونو نه قلار کینئ الیکشن نه قلار کینئ د دریو کالو نه تاسو ته د کلي کې بجلی نشته دی د یخو ته وګوره سونه خراب موسم دی یخو دی یو سهولت نشته او د الیکشن دپاره به موږ بیا ځان جوش او خروش کې به یو منډې تلډې به یو زنده آباد او زنده آباد او زموږ پښتنو ته خو چې خان یو ځل ووایي چې دلا نو بیا بنګ جامو کې ناراضو نو بیا ار چاته وي نن نتا خان دله ویری نو دونه سور کیو چې بیا را منی هغه شپم نوزی چې اوس په کله سار کیږي چې خان نتا بیا دله وي نو په ما به الله ورس پاس کیږي نو زما د خبرې مطلب هم دا دی چې د دې اوټونو موټونو نه کلار کینی او سپیشل ځان لسکار راوړی او نغرو غاړو ته کینی او ښه مزیدار په آرام سره چسی اوخره چنی بس نالو کې پروزه او د شي نو زمنګ پښتانه خو خیر خلدي خو چې کله کله د څه قمقل شي ته به چې تاسو څنګه خلقتي نو پښتنو لږ ځانو خیر کوي ځان ما شومان مو جوړوي خپوي خلقي او د چا په خبرو کې مرزای الیکشن الیکشن دا سي بکواس کار دي ولی چې درې وکړ نو زمنګ د کلی بجلی نشته د سونه چې غیموالي نو نور کړو کې غلا بیا بجلی شته او ستا کړي کې هغه تارونه ارسي کټ کړي دي پړقم نو ورکه چې دلته سوک شته پښتانه شته یا داسې کړي شته چې هغوی ته د بجلی ضرورت شته هغه دوی سوچ هم نه کوي نو خبره دا ده چې په ډېره کې ابل جلوس شو یک سیانو ته ویل درې ورځې ټیم راکړه بجلی به ټیک شي هغه شته بجلی هم ته خاتمه کړه د راتلو خو سوچ هم مه کوه اغشته و بجلیم ختمه کړه نو تو وایا چې د دې نه بس جوړیږي دې بجلی نه مجلی نه نه او د گیسونو نه دا دې نه په قلار شه داسې غول خو راکتی او خپل ځان او پیژنې ځان په قدر کې کوي او دیو بل سره مینه محبت کوي وای نه پرتی مخور وای او په کلو کې مینه محبت کوي او بل لا ورځي سو بیمار شي دا غي او بل نه تپوس کوي چې رو رسنګ دا مکه وای منافقت مکه وای چې د تتا سره زو خان د مو خواته شاته دلتا می غټ ډنګ خې چې دا به زکل او واجنم او واخم به دا شی خښه نه دی ځکه چې دا غټ منافقت ته سبب امړی اخرت کې بس کاوي رو را اخرت کې بر سره سوګ نی یوازې پته نو بیا والتا شرمېږي نو چې شرمېږي راغې نه دا خبره ده چې دک دی خپل کریوان کې سوجو کا او د څه کار مکه وچی الله پی ناراضی او ټول مخلوق خرابي او خپي نو مسافر مخه تاسو ته یو سپیشل د دې لپاره مون خبره کو چې مون پتا سي پوي کو مسافر غریبانان خو پراتی ته مزدوري کوي خو خصوصا د دې کلو خلکو ته دا خواس کو چې الیکشن او الیکشن نه بقلار شي او نو زما په خبره با تاسو ډېر خپوي شي وي نو د الیکشنو کې دا سوباڑی موباڑی مرالے دا جنڈے منڈے مرالے دا گزارنا مزن دا سے غل خوا راکتے دا مکہ بھائی بس پکلار کہنے او خپ آرام سے کہنے مغل بدوی الیکشن والا سو کی بجلی خوش تھا الحمد للہ گیس خو نشتہ الحمد للہ او سارا نمشتہ و نم نشتہ نم جوڑ دے و نم نرے جوڑ نو مطلب دار چیتا ہے دی الیکشن دا پارا دا نیم پری خیر چی الیکشن ناشی منگیو گٹھن دا نیم باتا بیا برابر ہو خدای دی بیغ دی سرکونو ران کی پا سرکونو سکے اے بس رہنے دو او سرکونو مرکونو پریدائیں او بس دا خا سرکونو مانے مدوک اکی گئی دی کزمان دا گیر سپینش ہوئی
سرک جوړ شو لختي جوړ شو لختي نشته وبن راخي جنو لخت په لختي نشته نو په بوب ولاري وبن راخي جي پټي نو بکی ول خو راکته پښتنو خو خیر شي او اتفاق وکي بایکاټ وکي چې دا شو زنه لره کوي دا سب بکواس کار روان دي نو سپیشل د خپل پښتنو ته ویم زمون په علاقه کې ګوره پیر قلا رشکه نورانو میکله دی ته بجلی نشته پورا من بس پراته دی سم نشته بجلی نشته ره بس خیر تعالی خیر مالا الیکشن چې راشي به ار پختون جنډا ور سره غستی جنډو نه سوال د خدای ظالمه ځانو پی جنا مانا بکواس کار دی میکا وای ها زما یو پیغام دی پی تی پاخ شي او خپل ځان مضبوط کړي نو ستاسو ډیر مننه سپیشل مونږ تاسو ته دا یو سپیشل ریکوست کوو چې دې خبرونه خلاص شي ستاسو ډیر مننه الله خوشاله او آباد ساته والسلام.